سلامونه ملګرو، په دې هیله چې تاسو به روغ او جوړ یاستئ. ملګرو، نن مو درته دومره مهمه ویډیو چمتو کړې چې څنګه کولی شو د کرونا له ناروغیو څخه ځان وساتو. دا ټول درته وړاندې کوو. که تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو مهرباني وکړئ د ویډیو کتو نه مخکې زموږ چینل سبسکرایب کړئ. څنګه کولی شو د کرونا له وایروسه ځان وساتو؟ د کرونا د وایرسو پلانوالی غټ دی چې د یوې حجمې 400 نه تر 500 مایکرو پورې وي، ځکه خو یې هر ډول ټوکر احسارولی شي. ضروري نه ده چې تاسې له درملتون څخه ماسک واخلئ. دا وایرس د هوا په ذریعه نه نقل کیږي بلکې په ځمکه اوسي. د کرونا وایرس که په فولادي شیانو ولویږي 12 ساعته ژوندي وي. که څوک لاسونه په صابون او اوبو ومینځي کفایت کوي. د کرونا وایرس که په جامو ولویږي 9 ساعته ژوندي وي. که تاسې جامې په تودو اوبو ومینځئ یا یې لمر ته 2 ساعته واچوئ د هغه د وژلو لپاره کفایت کوي. د کرونا وایرس په لاسونو د 10 دقیقو لپاره ژوندي وي. که تاسې الکولیک تعقیم کوونکي په جیب کې وساتئ او وخت ناوخت یې خپل لاسونه ورباندې لامده او صاف کړئ، تاسې ترې ځانونه ساتلی شئ. د کرونا وایرس په 26 او 28 حرارت درجې کې ژوندي نشي پاتې کېدی او مړه کیږي، ځکه خو هغه په تودو سیمو کې وژل کیږي. د تودو اوبو څښل او لمر ته کېناستل د کرونا وایرس وژني. له یخو خوراکونو او مشروباتو ځانونه وساتئ. په تودو اوبو او مالګه غرغره کول د کرونا وایرس وژني او سږیو ته یې نه پرېږدي چې ورسیږي. که څوک د لارښوونې په پام کې ونیسي د کرونا له وایرس څخه ځان خوندي کولی شي. ملګرو، دا زموږ چمتو شوي معلومات. د لا ښکلي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.